الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد سورة الأعراف آية نمبر يوصل يو أو يا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ نتقنا الجبل فوقهم كأنه ذلة وظنوا أنه واقع بهم خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين أو تقولوا إنما أشرك آباؤنا من قبل وكنا ذرية من بعدهم أفتهلكنا بما فعل المبطلون وكذلك نفصل الآيات ولعلهم يرجعون بسم الله الرحمن الرحيم وإذ نتقنا الجبل فوقهم كأنه ظلة دي آية أواقع أو قصة سوى كلس موسى عليه السلام بني إسرائيل تورات راور فأغيك سخت سخت أحكامات والمشكل مشكل أحكامنا وال ندي بني إسرائيل والسمون خدا بجي كولينش دي أحكام خدير سخت الله تعالى غر دال بيخ نراوي استل أو دي پسر باني دسي ودرول وإدا تورات مني عمل پي كوي أو كي پتاسي در خطاكم دي طول الله تعالى تپ سجده والويدل خدا سجده د سجده وکړه چې دا غخای طرف مخ دا چپ طرف مخ دای پزمک کې خود او په دې وسترګې د سې د غرته ورکتل سیدا پیراونه نیږي سجده یې وکړه وای بس یا الله قبول کړم د تورات احکامات ټول منو الله تعالی بیرته غرجنې لري کو هغه واقع ذکر کړي و اذ نتقنا نتقا ينتقو نتقا باب زربا یعنی سره دواړه ده لبیخ نرا استل أزبيخ بنيات كشيدن وإذ نتقنا الجبل أو كلسي مغلبيخ نراوي استلداغر فوقهم ددي برسيرة وقت كما أزبيخ بنيات كشيدم كهرا فوقهم بالا سريشان كأنه گويا كسي داغر ددي پسر زلة يو سايبان دي زلة دا سايبان تواي چتر تواي دا غرد دی پسر دسیسو لکه سایبان غندی لکه چتر غندی دی تیرلان دیول وزنو او دی یقین جور شو و یا یقین کردن انهو دا غرسی دا واقعون دار الویدون که دا ای افتادنی است علیهم بهم پر دیبانی خودو دا خودو دا مقوله دی قول محذوف دا سی غرم راو چت کو دی پسرم سایبان غندی کو قلنا لهم بعمدي تويل خذوا ما آتيناكم بقوة درواخلي داغ التورات آسماني كتاب بقوة خب زور سر بيجيريد كتاب آسماني رخب بقوة دا خذوا دا مقولة دي قول محذوف دا وقلنا لهم أو مقويل دي لرا خذوا درواخلي ما أغا آياتنا آتيناكم كم سمكتاسو تدركلي دي تورات دا درواخ لی بقوه خب زور سر خب محکم وذکرو ما فیه او یاد کئی پدی که آغا چا لعل سپدی که دی وذکرو مذاکره و که یاد بکنیت ذکر بکنیت
ما اغا آیاتون فیه سدے تورات کی دی لعلکم تتقون ترچو پورتا سی پرہیزگاران شئی ترچو پورتا سی متقیان شئی دا دی دی آیت اغا واقع سوا دلتا ظاہراً یو سوال کی گی سدا خو پا دین کی خو حرج نستکان پا دین کی خو تچوک پا زور نسی مسلمان اولئے وزتا گاون که یو اندوی وسیگی یو سیکری یهودی وی نصرانی وی تو باغا پا زور نمسلمان وی سراوی نسی پا سر بانده چالو که ری سیمان راولی کدی ملکم بس دلائل با ارتوائی وعز و نصیحت بکوی که ایمان راول که نراولا غیدو خواه کرد لا حرج فی الدین پا دین که حرج نست زور نست پا چا نو دل تا چنگ اللہ تلا پا دی بانی غر راو چد که پا سری ارتوود راول دا خو جبر سو دا خو اقراح سو دا یو سوال جواب مخکم کرد موز بایده جواب وای دی خبری تا تاسی پام مکرد پا اول مسلمانی دو کی پا دی که رختیام ار سلی اختیار لگ اول دی ار چاخو که دا که اندوی که سیکوی که یهودیوی نصرانوی که مسلمانی گی که نمسلمانی گی چوکی پا زور مسلمان اولی نشه او دلائل ور سرویل ایسی مجلس ور سرکول ایسی مباحثه ور سرکول ایسی آغا دلائل و مباحثه بمخه پا اخلاقی معیارونو بانی برابر ای کنزلی بنی، توقی بپچانی، استهزا بنی، بدورد بنی بس دی اسلام محاسن ببیانوی، دلائل ببیانوی، دی کفر قباحت ببیانوی، دی غتردید بکوی کسرای مسلمان سو مسلمان شو کنی پا زور نشه مسلمان آود خود یو خبری تا تاس سو چو کئی یو ارسی چوک مسلمان شو اسلام قبول کو بیا که دویل سو وزل دی دین چو وزم یا دویل زد المنز نمنم او دست نمنم روزه نمنم بیا پو زور پی باندی منو بیا دی دی نسی ویلی بیا پو دو باندی بلکل زور شتا ده ایدی لیگ وضاحت کوم اس یو وضاحت پا خاطر یو مثال ذکر کوم دا گوری دا بشری قوانین مم دسی دی دا دی بشریت وز پا دو خارونو کی ترافیک اصول جور شوی دی ترافیک اصول نستوک مخالفتو کی اغای جرمانه کهی پرچور کهی که مثال دیر لانجه وکی که دی سجل تیم پیسی بوزی که چر تا کم کس پرچه چیری که یا ترافیک کمیو تو چا پڑاخی کش که خیر بچر تا لار سی جلت وست دا سنه سیورتو لی سوال که پا ما بانی دا زور ولی که وی دیر چاخ پل خوک دا کانی که صحیح کراس کوم که غلط کراس کوم که دلتا پارکین کوم که علتا کوم که پا گس لاز دم که پا خی لاز دم دیتا ما سر چو کار که دا خبر چو کو کی طول بای وای دالی وانای شوی دا دیتا وصول معلوم ندی دا ولی خوب دی کم دا دا زور راگه دی که گوره دو خبری دی یو دا دا ست دی دو پا ترافیک نظام که اردنه نشه پا تا بانی بیا زور شتا یو دا دا ست دی دو ترافیک نظام نبهر یه بیا پا تا زور نشتا اس مثال تا پا کلی که گاڑه چلی لیری حال تا دی تا خواه دا صحیح کراس که وی غلط کراس که پا تی که گاڑه ودره وی پارکنگ چر تا که پا خی لاز دی پا گس لاز دی لیورز دی پار مخصی دی دی تا سر ترافیک حال تا کار لری نه نه حال تا پیسی درزی او نه دی پا زور خاریه ترا کشکا گی دا سنه کسی پا تا بسی راس راس دلتا ما خاریه که گاڑه ود چلو وی بیخی مرازه بس دلی گرزی گا که ما قوانین منی کنه منی ما سر کار نشت خوصی دل تراغ لی قانون که داخل شوه بیا به خام خامنی که نمونی پا زور دربانی منم یهودیانو لنه موسی علیه السلام سر ایمان راور لمصر نه هجرت وکو آغا تیویلی و ستب آسمانی کتاب راوری مگ بی منو آغا با عملی کهو بیاوی دانه منو دا سخت ده و سی پا زور دربانی منم منی که نمونی که غر پی در خطا کم و اسمم دست دستوک سی مسلمان شو آغا بیا المنزم کوی او دست بم کوی روزه بم نیسی زکات بم مر کوی غلا بنه کهی زنا بنه کهی دروغ بنه وی که غلا وکړه لاس به کټ کیږي که دین پرې خو کافر سو مرتد سو بیا به وژل کیږي من بدل دینه فقتلوه بیا یې جبر ستا بیا الزام شته هغه څوک دسې په اسلام کې داخل شوی نه یي په قانون کې داخل شوی نه یي په ده جبر نشته سی راغلی بیا بالکل جبر شته په دې خبره باید ځان پوه کړو و اذ اخذ ربک د دې آیاتونو مناسبت په دې ځکې الله تعالی وایي وای لکه څنګه چې موږ له بني اسرائیلو نه وعده اخیستې وه بني اسرائیلو نم وعده اخیستې وه چې تاسې به د ما په پیغمبر د ما په آسماني کتاب ایمان راوړئ د الله تعالی په پیغمبر د الله تعالی په آسماني کتاب دارنګه دا وعده موږ له ټول بني آدم نه اخیستلې ده په عالم الارواح کې د هغو قصه په احادیثو کې تفصیل سره ذکر شوی وایي کله چې الله تعالی آدم علیه السلام پیدا کړو بیا الله تعالی
خپل یمین خپل لاس دست خود را بر پشت آدم علیه السلام کشید. الله تعالی خپل لاس د آدم علیه السلام په شا باندې را کش کاغل. الله تعالی ته دا بعضې صفات په حدیثو کې ثابت دي، هغه به بیا په خپل جي کې انشاءالله په تفصیل سره وایو. ویلي موم دي لکه الله تعالی ته ید ثابت ده لاس، الله تعالی ته نفس ثابت ده، الله تعالی ته ساق ثابت ده، قدم ثابت ده، دا ټول به موږ تاسې ثابتوو لکه څنګه چې په حدیثو کې ذکر دي. نور کیفیت موږ ته نه ده معلوم چې دې کیفیت څنګه ده، څنګه دي الله تعالی لاس ته، دا توضیح وضاحت موږ ته نه ده معلوم، ځکه موږ الله لیدلی نه ده. موږ چې لیدلی دلته د مخلوق لاسونه مې لیدلي، الله له مخلوق سره مشابه نه ده، خپله الله م لیدلی نه ده. بس په دې جي کې ذاتي بیا ودرېږو، نور وړاندې نه ځو. نو حدیث شریف کې راځي وایي الله تعالی به د آدم علیه السلام په شا باندې خپل لاس را کش کاغل. د آدم علیه السلام له شانه ټول د ده بچیان پیدا سول. کوم څه پیدا کیږي؟ د وړو وړو د میږیانو په شان، مثل مورچههای سرخ خرد خرد واري، صورتونه بشری صورتونه ول، وړکي واړه واړه ول. بیا یې ادې بچیانو له شانه د هغوی بچیان پسې پیدا کړل. ادې آدم علیه السلام له بچیانو نه چې کوم بچیان پیدا کېدل، تر قیامته پورې چې څه انسانانو دا ټول پیدا کړل، ټولو ته عقل شعور ذهن فکر ورکو برابر، په خبر ښه پوهېدل. بیا الله تعالی ورته خطاب وکړو، وایي الستو بربکم، آیا زه د تاسې پروردګار نه یم؟ ټولو بني آدم د آدم علیه السلام بچیان ویل بلا وربنا، بلکې ولې نه، د موږ د خپل رب قسم وي او موږ په دې ګواهي وایو چې ته د موږ رب یې. دې ته د عالم الارواح میثاق وایي، وعده وایي. دا الله تعالی له ټولو انسانانو نه اخیستې ده او دا وعده انسانانو له الله تعالی سره کړې ده. الله وایي دا هم د دې په خاطر دا وعده در چې واخیسته دې فایده څه شی وه. په دې کې حکمت او فلسفه دا وه چې بیا دنیا ته تاسې راشئ، تاسې ونه وایاست یا الله له دې توحید نه خو موږ خبر نه وو، نو ته ولې موږ په دې باندې نیسې چې ته ولې موحد نه وې مؤمن نه وې؟ یا تاسې په دنیا کې ونه وایاست یا الله دا کفر خو د موږ پلارانو کول، موږ له پلارانو نه وروسته کشرانو د هغو په قدم روان وو، نو چې هغو څه کول موږ هم کول، نو د مشرانو باطلانو په سبب ولې موږ تباه کوې؟ دا خو د هغو هغه تباه کړ، نو موږ خو په هغو پسې روان وو. الله د دې په خاطر چې دغه اعتراض څوک ونه کړي، الله به درته وایي چې که پلاران ګمراهان و خپل کار به کوئ، تا خو ما سره وعده کړې وه کنه، په عالم الارواح کې دې له ما سره عهد و پیمان کړی و. الله تعالی فرمایي و اذ اخذ، اذ دا تعلق نشه تر محذوب پورې، وذکر او یاد کا، اذ هغه وخت اخذ ربک چې د تا پروردګار را واخیستل، من بني آدم له زامنو د آدم علیه السلام نه، من ظهورهم د دې له شاګانو نه، ذریتهم د دې اولاد د دې بچیان، و اشهدهم او بیا یې گواهان جوړ کړل دا د آدم علیه السلام بچیان، علی انفسهم د دې په خپلو ځانونو باندې. دې ته وویل الستو بربکم، آیا زه تاسې رب نه یم؟ قالوا بلا، د انسانانو ټولو وویل بلا، بلکې ولې نه، ته دې موږ رب یې، شهدنا موږ گواهي وایو، ما گواهي میږم چې ته دې موږ رب یې، موږ په دې خبره باندې گواهان یو. ان تقولو، ان تقولو، دا ان تقولو د دې په شان داسې تعبیر قرآن کریم کې ډېر راځي. په دې کې بیا دوه توجیهګانې دي، یا دا ده چې دلته تقدیر د مضاف ده، یا دا ده چې دلته لا مقدر ده. دوه توجیهګانې سوې، لا مقدر ده بیا به معنا داسې ان لا تقولو، دا د عالم الارواح و عدم له تاسو نه ځکه واخیسته. ان لا تقولو، دا چې تاسو ونه وایاست، ان کې شما نه گوید یوم القیامه، د قیامت پر ورځ تاسو داسې ونه وایاست، انا کنا عن هذا غافلین، موږ یقینا وله دې توحید نه بی خبر. نو اوس دا خبر نشي کولای چې موږ له توحید نه بی خبره وو، خو هغه د عالم الارواح کې تاسو خبر شوي، الله سره موعده وکړه، اقرار مو کو. دا یو. دویمه توجه په دې کې راغلی چې دلته تقدیر د مضاف ده، مخافه عن، لتاسو چې دا د عالم الارواح وعده ځکه واخیسته
مخافت ان دی دی خبری لویرینا از ترس این که شما باز روز قیامت نگوید که ما از این سخنا غافل از توحید بی خبر بودیم دی دی لویرینا دی عالم الارواح وعدم ولی واخسته مخافت ان دی دی لویری سی قیامت که اون وایست سی مو خود دی توحید نبی خبره و الله و داویر و سی بیا بتا سی قیامت که داویر سی مو توحید نبی خبره و نو آغا ویر وس ختم شو وس لتوحید نخبر سوی لالا سرم وعده وکر مخافت ان یا الله تقولو لویری دی دی سی تاسی اون وایست دی قیامت پورز انا یقنن مو كنا ولو عن هذا لدي التوحيد نغافلين بخبر او تقولوا دا عطف دا اول تقولوا ندام ان تقولوا دا اغدوار توجيهان دلتم كوليسي او لا تقولوا لا مقدر كي لا را مقدر بكنت او لا تقولوا دا دي عالم الارواح وعدم زكا واخست لستاسي ونواياست انما خبر دا بلنا دا اشرك آباؤنا دا شرک خود مخپلاران وکړیو دا مشرکان خود مخپلاران ول من قبل لمغنوړاندی او لا تقولو یا شما نگوید کې شرک خو په درای ما کرده بود من قبل پیش از ما وکنا ذریتن او مغول ذریتن بچان و معبود پسران من بعدهم پس از پدرای خود من خود یو کشرانو په پلارانو پسې روانو نو دی مکت گناوه یا دلت مخافت دلت مقدر که او مخافت ان یا لتاشتم دی عالم الارواح وعده ولی واقعسته مخافت ان لویر دی از ترس این که تقولو بیابتاسی وایاست انما اشرک خبر داد بلند شرکو کو دی مخپلارانو من قبلو لمگنولانی و کننا دردیتا من بعدهم او مغ اولاد ولدین رستا ما بچها بودیم پسرا بودیم پس از ایشان افتهلکنا بما فعل المبطلون بیا بتا سوایست یا الله مغ پوغو چه حلا کوی سی اغلا مخکن لمغ نمخکی باطل پرستانو کلی ول دی مغ غلطو پلارانو کلی ول نو پدیم ولی تبا کوی پدی خو مغ ما تبا کوا ما را بایی تبا میکنی که از ما پیش باطل پرستا کدام کارای کرده بود که وا کرده بود ما خود دیگه به نقش وا روان بودیم مجبور بودیم افتهلکنا آیا ما را هلاک میکنی اهلک یهلک اهلاک باب دی افعال لهلاک ول فهو مهلک هلاک کننده آیا تو موږ هلاکوی بما په هغه شرک و کفر فعل المبطلون سی هغه کړی و باطل پرستانو مبطلون دا جمع دی مبطلون ده صيغه اسم فاعل دل ابتل يبتل ابطال فهو مبتل باطل پرستی باطل پس روانه دل وكذلك نفصل الايات وس دغد عالم الارواح وعدس الله واخست وس پدی کی چوک دا عذر نشی ویلی سزه خبر نو ما ته توحید معلوم نو وس دی الله تعالی توحید دی الله تعالی معرفت پی جندل دا دی هر بنده په ضمیر کی پروت ده هر بنده دی الله تعالی دی وحدانیت طالب ده خو صدا څوک دته دا توحید ورسوي دته بیان وکي دته وعظ وکي دته نصيحت وکي دا دی هر چا په ضمیر کې پروت ده وکذالک نفصل الآیات دا غرانګه موږ بیانو خپل آیاتونه په تفصیل سره په وضاحت سره ایتو ما به تفصیل بیان میکنیم آیات هارا ولعلهم او ترسو پوری دوی یرجعون دی رجوع کی لکفرنا لشرکنا دی اللہ تعالی توحید وحدانیت تا تر امدی جی پوری بستا لدی آیتونو نا اول خبر دا معلوم اسوا سی چوک یواری پا اسلام کی داخل سی پا اسمان دین کی داخل سی نور بدی دی اسلام احکامات خام خامنی نور دی پا منلو نمنلو کی اختیار نلری لکه موسی علیہ السلام قوم سی کلا موسیٰ علیہ السلام سره په دین کې داخل سو الهجرت کې وکو آسمانی کتاب ورته نازل سو ورسته دی ویل موږ نه منو دا سخت الله په زور پی ومنل بل دی چې دی عالم الارواح وعده معلومه سوله
شطول انسانانو په عالم الارواح کې الله تعالی سره دی الله تعالی د معرفت توحید وعده کړی. لدينا معلومه شو توحید د الله تعالی پیژندل د انسانانو فطرت کې و پرته خبر ده. اذا فطرت انسان یک سخن ثابت است. په حدیث کې مرادی کل مولود یولد علی الفطره، هر نو پیدا بچای هغه پیدا کیږي په ایمان فطری باندې. اول هغه مؤمن وي، لا غیر ورست فابواه یدمر پلار یحویدانه او یمجسانه او ینصرانه، بیا یمور پلار یا یهودی کی یا نصرانی کی یا مجوسی کی. علما دی دی یو مثال وای لکدا ابو دادی الله په خلقت کی یخی پیدا شوی صدا باید یخی وی، خدا بیا ورست خلق را ولار صدا پور باندې کیږي یا په بجلی یا په گیس یا په لمر باندې هغه گرمی کی. خو کته برته هغه اور جن لری کی، هغه بجلی جن لری کی، هغه گیس جن لری کی، برته یو جای په کیږي، برته به څنګه شي؟ برته به یخی شي، خپل اصل ته بلار شي. هر انسان هم دسی ده، د په خټه کې د په فطرت کې در ماده و در فطرت او توحید معرفت باری تعالی استک موجود است. الله توحید معرفت پکې پروت ده. خو چې ته دی خپل طبیعت ته پرېږدي، دا نور خلق د یهودیت و نصرانیت د شرک و د کفر تبلیغات سي ورته کوي، هغه جنې لرې کې لکه اوبه سي په اور ګرمېږي، دا اور جنې لرې کې. دی خپل فطرت ته پرېږدي، فطري دلایل ورته ووایي، د قرآن د حدیث خپله به دی بېرته خپل اصل ته رجوع وکړي. دا د انسان په طبیعت و په فطرت کې دا تمه بله هیچا هم نشي کوي، صدا به نسي مسلمان، دا به نسي مسلمان، فلان به نسي سم، فلان به نسي سم. هغې ته موږ هغه شرایط نه یې برابر کړي، وعظ و نصیحت هم ورته نه یې کړی. نور د هر چا په ضمیر کې هدایت شته ده، خو هغه موانعو له وجې نه دی له هدایت چې محروم سي. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد لله رب العالمین. یا الله د قرآن کریم ترجمه او تفسیر خپل حضور کې قبول و منظور کړي. که څه زیادت و نقصان شوی موږ ته معافي وکړي. یا الله تا په دین ثابت قدم ولرې، له گمراهي و له بدو لارو نه وساتې. یا الله په فطرت باندې ثابت ولرې، په فطري دین باندې ثابت ولرې. حاضر مجلس باندې فضل و رحم وکړي، ظاهري باطني ټولو ناروغیو ته صحت عافیت نصیب کړي. وصلی الله تعالی علی خیر.